السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا من دبجو تور روغ او جوړو سي خپل ترشوي لوستونه مو پورا توګه زده کړی وي او پری پوشي وي زده کوم کوله کڅګ مو چې ترشوي لوستونه کې د بای پاړه مو ولوستله د هغه د اصلاحات پاړه باندې پم دي توګه پنن لوست کې هم ځین اصلاحات دي بای چې هغه به هم درو پیژنو او استاسو په پورا توګه ملتیا غواړم چې د لوست په پورا توګه زده کړی او پری پوشي تر څو چې پراتلونکو لوستونه کې کومه پوښتنه ونه لري او یا کوم ځای مو لیاده ونو زینو پم دې توګه راځو خپل د نن ورځې لوست په پیل کړو چې زموږ د نن ورځې لوست د څه په اړه دی. بیا هم د بای فقهي اصطلاحاتو ادامه ده چې د درېیمه برخه ده. په دې درېیمه برخه کې هم ځینې اصطلاحات دي چې هغه به در وپېژنو او هغه باندې به هم تاسې پوه شئ. نو پم دې توګه لومړنی عنوان چې ویل شوی دی هغه رکن بای دی چې رکن بای څه دی او څه پکې راغلی دي. نو پم دې توګه زده کوونکو په رکن بای کې ویل شوي دي چې هغه ایجاب او قبول دی. رکن البیع څه ته ویل کیږي؟ رکن البیع ایجاب و قبول دی چې د عقد په صیغه کې هم ورڅخه تعبیر کیږي. یعنی کله چې یو څوک عقد کوي نو هغه صیغه هم دې ته څه کیږي؟ تعبیر کیږي د هغه په شان ته. سمن مسما څه ته ویل کیږي؟ سمن مسما د عقد په وخت کې هغه په څرګنده توګه وټاکل شي. سامان مساوا مطلب دا دی چې که چیرې یو څوک یو څه پیري نو اخیستونکي ته هغه څوک چې پلوري هغه نو دی اخیستونکی ورځي او هغه سره عقد کوي او هغه مال څه کوي؟ ترې اخلي. نو دغه د ده په مقابل کې چې څو روپۍ ورکوي یا هغه بانک نوټ ورکوي نو د عقد به د دواړو طرفونو چې وي په دواړو طرفونو باندې باید چې کړی وي توافق کړی وي. فرق نه کوي که هغه قیمت په بازار کې مطلب یا ډیر وي یا د هغه څخه لږ وي خو که چیرې دواړو طرفونو په هغه عقد کې څه و هم نظره و دواړو باید به وکړو یعنی هغه یې ومنلو نو دا دی چې ده ته سمن مسما ویل کیږي. او خپل قیمت څه دی؟ قیمت مې په ډېرو ځایونو کې یاد کړ چې خپل قیمت څه ته ویل کیږي او ولې دې ته قیمت ویل کیږي. خپله د یو شي هغه ارزښت دی چې دی هغه ته قیمت ویل کیږي یعنی اصلي ارزښت دی. که چیرې زه وایم چې دا مارکر ما په دېرش روپۍ واخیست یعنی دا مې وپېرېده نو په دې ځای کې چې د اصلي هغه قیمت یا ارزښت یې څو دی؟ دېرش روپۍ دی. نو هغه ما ترې وپېرو له چا څخه؟ له بایې څخه مې وپېره. نو زه څوک شو؟ مشتری شو. نو دا د یو شي هغه حقیقي څه دی؟ ارزښت دی. نو هغه ته قیمت ویل کیږي. او په همدې توګه تعجیل څه ته ویل کیږي؟ دا د دین پور د دین یا د پور پورې معلق کول دي او تر معلوم وخته یې ځنډول دي. نو تعجیل یعنی تعویق راوستل یعنی پسته اچول په یو شي کې تر یو وخته پورې تعجیل ویل کیږي. نو تقسیط څه ته ویل کیږي؟ دا بیا په متعددو قسطونو د یو مبلغ تسلیمول لکه که چیرې یو څوک پورې اخیستی وي نو دغه پور په قسطي ډول ورکولو ته تقسیط ویل کیږي. یعنی قسمت قسمت ورکول تر څو چې هغه پوره مبلغ یې چې ترې اخیستی دی هغه ورته تسلیم کړي. او دین څه ته ویل کیږي؟ دین هم د پور هغه مال دی چې د چا په ذمه ثابتیږي او پر غاړه کیږي لکه څه؟ لکه د پیسو اخیستل یو چا څخه د پور په توګه باندې. نو په همدې توګه دته دین ویل کیږي. نو دغه پور د چا څخه اخلي؟ له هغه کس څخه چې دی یې غواړي. نو دته دین ویل کیږي. او غبن فاحش څه شي ته ویل کیږي؟ غبن فاحش د هغه مال چې په بازار کې د خپل اصلي نرخ څخه په لوړ نرخ یې څه کړي؟ خرڅ یې کړي او هغه څه کړي؟ هغه پیرودونکي ته ورکړي. لکه څه؟ لکه یو کیلو ګاز چې په دېرش افغانۍ وي او په بازار کې هغه په پنځوس افغانۍ خرڅ کړي. نو ده ته غبن فاحش وایي چې دا کار سم نه دی یا دا کار باید سر ته ونه رسیږي. نو زده کوونکو په نننی ژوند کې یا په اوسني وخت کې د ګاز قیمت له دې څخه هم لوړ دی یعنی فرق کوي. شي تاسو څخه دلته سوال هم وشي چې
دلته د شپې ویل او په 50 روپۍ خرڅول یعنی غوڼ فایش شو. نو په اوس وخت کې د ګاز خرڅلاو له 50 څخه لوړ دی او قیمت هم ډیر دی. نو دلته غوڼ فایش یوازې یو مثال ورکړی دی. نو زده کوونکو راځو خپل درس مو خلاصه کړو چې په نننی لوست کې مو څه څه ولوستل. لومړی پوه شو چې رکن البیع څه ته ویل کېږي. رکن البیع مو وویل چې هغه ایجاب او قبول دی، ثمن مستوا، هغه مال چې په هغه باندې دواړه جانبان یا دواړه طرفونه توافق وکړي، فرق نه کوي په بازار کې کوم بل قیمت ولري. نو خپله قیمت شی دی، قیمت هغه د یو شي اصلي ارزښت دی. تاجیل څه ته ویل کېږي؟ تاجیل نه پس اچول یا تر یو وخته پورې تاجیل ویل کېږي. تقسیط څه ته ویل کېږي؟ تقسمت کول، تقسیمول د یو پور په څو حصو باندې تر څو چې اصلي صاحب ته یې ور تسلیم کړي. دین څه ته ویل کېږي؟ دا پور دی چې د یو چا څخه اخلي. پور ته ویل کېږي. او غبن فاحش دا هغه مال چې د اصلي نرخ څخه یا هغه په ډېر لوړ نرخ باندې په بازار کې په چا باندې خرڅ کېږي. لکه څه؟ لکه چې د یو قلم قیمت 15 یا 10 افغانۍ وي، هغه په 1.5 افغانۍ خرڅ کړي په بازار کې. نو دا ده چې دلته غبن فاحش یې کړی. نو په همدې توګه زده کوونکو درس مو همدومره و او دا لوستونه مو د بیې فقهي اصطلاحات مو باید په پوره توګه زده کړي وي او په پوه شوي یاست که بیا هم په کوم ځای باندې تاسو پوه شوي نه یاست، نو دا لوستونه په پوره توګه ویډیوګانې وګورئ او درسونه مو خپل په پوره توګه زده کړئ. کوم که چیرې بیا هم کوم ځای کې پوه شوي نه یاست، پوښتنه لرئ، کولی شئ د کمنټونو له لارې زموږ څخه یې پوښتنه وکړئ. نو د ارزمنو پوښتنو ته هم په پوره توګه ځوابونه ورکړئ او موږ ته په کمنټونو کې واستوئ. درس مو همدومره و، تر څو چې بیا راځم تاسو ته لوست نوی لوست وړاندې کوم. تاسو په پاک الله سپارم. ښه وخت او ښې چای.